Yozulbia, Sahar Pre, Aohara, Lidunki, Auridunki, Chidam Garizamung Sara Margari Shividi, Portula Puhtanamina, Musarani, Paravunita Harkalaikum, Harkalarashi, the Shir Barhmo Aurida, the Najiba Amir Shiru, Pashir Kitsevi, Padir Gaur Kaval Pakati, the Mini, the Mohabbat, the Yawali Habarikai, the Watan, the Kula Habarikai, Bali Barhita Dahil Shuyu, Melmara Sarada, Aurir Kalerman, Melmazakara Saradashi, د وطن د پاره د ولست د پاره د مبارزه په هغه اړخونو غږیږو چې دا غې ننګونی او مبارزه څنګه وکړو په کوم اصول وکړو کله کله داسې کیږي چې مبارزه زمونږ وطن ته وطنوالو ته نقصان ورسو ادب مو یو وي رانه نقصان جوړ شي ګټه کوو نقصان جوړ شي د جذباتو او په هغو اړخونو د مینې د محبت اصل د مبارزې رنګ نوم سره په دې برا سره اجازه الحق دانشیار را سره میلمه ده دا هغه سره به په ټولو اړخونو خبره کوو چې هغه ځوانان موږ واوري مبارزه حق غوښتل په کومو طریقو موږ وکړو د هغې ننګونې مخنیونه ولې کیږي حق څوک یې کوي هغې مخنیونه چې تر څو پورې موږ حق ونه غواړو زموږ خلو چپ شي دانشیار صاحب ستړي مسئ خیر اغلی سحر مو خیر اغلی سحر سلام لومړی تاسو بیا د ژوندون تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه وایم و علیکم سلام هر کله راشي کور مو ودان نو سحر پیل لتانه کو چې دلته مبارزي چې دي جنکی کی په دې بم خبره کو او چیرته د جنکو ونده څومره په کار ده یا ځوانان او دغه پیغلې نجونې څنګه مخته مبارزه ویسي د یو بل سره څنګه ودرېږي په دې به هم خبره کړو نو لومړۍ پوښتنه ستا په زړه کې څه ډېره زیاته مننه مسافر صاحب راځئ مبارزه به لومړی لنډ تعریف به د مبارزې ولرو چې مبارزه خپله څه ده مخکې له دې چې د مبارزې اصولو ته راځو د مبارزې ډولونه وپېژنو لومړی باید مبارزه تعریف کړو مبارزه د هر راز ننګونو د هر راز شرایطو په وړاندې ځان عیارول د هر راز ننګونو په وړاندې ځان سپر کول دا خپله یوه مبارزه ده مثلا موږ ګورو چې کله ځمکه حق خوړل کېږي ځمکه حقوق خوړل کېږي ځمکه مدني ټولنې دي ځمکه مدني بنسټونه دي ځمکه اجماعګانې دي د ځوانانو دوی همیشه مبارزه همدا دی چې کله په یو هیواد کې د یو ولس حق خوړل کېږي هغوی پورته سي لاریون وکړي راځو دې ته مبارزه په څو ډوله ده سبا یو مبارزه د حق غوښتنو په خاطر ده چې ولس غواړي د ولس ټیټ غږ ته انعکاس ورکړي یوه مبارزه د ولس د خدمت په خاطر ده مبارزه عموما په درې ډوله ده چې یوه خیالي مبارزه ده یوه موسمي مبارزه ده یوه حقیقي مبارزه ده خیالي مبارزه دې ته وایي چې یو انسان ځان سره فکر کوي په دې سوچ کې چې یاره زه په آینده کې یو رئیس یم یو ډاکټر یم یو انجینر یم اما کله چې د شپې ویده شي سهار چې راپاڅېږي هېڅ نه وي کوم عملي اقدام د مبارزې دپاره نه کوي یوه موسمي مبارزه وي موسمي مبارزه هغه چې ځینې ځوانان وي د ځینو ټاکنو په وخت کې چې کله ټاکنو وخت راځي شي یا د ولسمشیزي ټاکنو یا د پارلماني ټاکنو یا د ولایتي شورا ټاکنو یا داسې نورې موسمي چې هغه وخت کې د مبارزې وخت یې هغه وخت کې ترسره کوي چې دا هم یوه ناکامه مبارزه ده یوه حقیقي مبارزه ده چې یو سړی د مبارزې دپاره یوه طرحه لري هغه خیالات او تصورات چې لري هغه په عمل کې ثابتوي خپل خیالات او تصورات تعقیبوي چې زه مبارزه په کوم اصولو وکړم له کوم ځایه پیل کړم څنګه مخکې لاړ شم د مبارزې لکه مخکې چې ما وویل یو د حق غوښتنې په خاطر ده د ځینو خلکو حقوق د خپلو حقوقو د غوښتنو په خاطر یې کوي ځینې بیا د یو موقف په خاطر یې کوي اما ځینې بیا د ټولنې د پرمختګ دپاره په ټولنه کې د ثبات دپاره په ټولنه کې د ځوانانو د غږ د انعکاس دپاره په ټولنه کې د هر اړخیزو اصلاحاتو په خاطر یې کوي ښه دا هم راته وایي لکه تاسې وویلي چې هغه اصل مبارزه چې ده یو شخص ځان ته هم اصل مبارزه کولی شي یا نه ټولنې ته به یې کوي په مجموع کې لکه اوس مثلا زه یو د تعلیم هڅه کوم ماته په ډېرو ادارو کې ننګونې کېږي یا مخنیونه کېږي مخته نشم تللی دغه ځانګړې مبارزه چې ده ریښتینې خو ځکه ده چې زما دپاره ریښتینې ده زه مخته تګ غواړمه خو
په عامه باندې دغه رښتینی مبارزه د یو شخص او یا عموما مبارزه چې ده د دې په رنګ که راته وغږیږي اثر د کومې زیات ده چې مونږ په مجموع کې وکړو که ځان ځان ته یو مبارزه وکړو؟ په مبارزه کې تر ټولو مهم شی عزم قوي را ده، عزم مهم شی دی. که چېرته پوره قوي عزم په مبارزه کې شتون ولري دا یوه کامیابه بریالۍ مبارزه ده. بیا مبارزه که په فردي ډول وشي هغه ناکامه ده، مثبت هغه چې په ټولنیز ډول وشي، ذهنیت سازی وشي، خلکو ته قناعت ورکړل شي. دلته په مبارزه کې یو منفي اړخ دا ده چې ځوانان اکثره د پټو سترګو تقلید کوي. کله چې شعار وي د یو چا ښه شعار وي، د یو چا ښه برنامه وي د کاغذ پر مخ، د هغې پسې شاته تګ کوي، اما د هغې نه عملي طرحه نه غواړي، هدف دې نه غواړي. نو دغه یو منفي اصل دی د پټو سترګو تقلید چې کله ځوانان یې کوي په مبارزه کې یوه ناکامه ده. ستاسو د پوښتنې په جواب کې داسې وایم، د فردي مبارزې په نه ډله ییزه مبارزه مؤثره ده او پایله هم لري. ډېر ښه، دا هم راته وایي. زه په خپله موږ درې چې ناست یو مبارز یو، مبارزه کوو، یو هدف دپاره یې کوو، د ټولنې دپاره یې کوو. خو کله کله داسې یو څه منځته راځي، هغه ملګري ځوانان یا نجونې پیغلې چې دوی په یو ځای مبارزه کوي، خو بیا په منځ کې یو داسې څه راشي چې هغه په یو بل یقین نه کوي، یو بل ته وایي چې تا مونږ خرڅ کړي یو، الان کې هغه څه ثبوت هم نه لري. که ثبوت یې وغواړي نو هغه د خپلې خولې خبره کوي. دغه شی، دغه نفرت، دغه یو څه سوچ په کوم وخت کې منځته راځي او ولې راځي؟ ولې دا په خپله مطمئن نه دي دغه مبارزین چې دي، دا به څنګه مطمئنېږي او وجه یې څه شی ده چې دا یو څه بدبختي؟ په مبارزه کې دوهم اصل د باور فضا رامنځته کول دي. کله چې مبارزه یوه ټولنه کوي، باید د باور فضا د هغوی تر منځ موجوده وي. دغه مشکلات هغه وخت رامنځته کېږي کله چې یو مبارزه کې یو ځینې مبارزین خپل موخې شي، ځان مخېته کوي او نور دوستان شاته کوي. که دی غواړي چې ځان مطرح کړي، دی غواړي چې موقف ترلاسه کړي، اما دغه وروستني کسان چې کوم دي د دوی سره تر شا ولاړ دي، د دوی حمایت کوي، دوی سره شریک مزل پیل کړی دی، دوی سره شریکه پروسه پیل کړې ده، دوی شاته کوي. نو دغه وخت کې دوی بیا ناامیده کېږي، نو دوی سره په ټکر کې واقع کېږي. نو که چېرته څوک غواړي مبارزه وکړي، ټول یوه سالم مزل وکړي. که چېرته د چوکۍ په خاطر څوک مبارزه کوي، دا ناکامه مبارزه ده. که چېرته څوک خپل موخې مبارزه کوي، تر یو حده پورې مبارزه کوي، دا یوه ناکامه مبارزه ده. مبارزه باید ټول شموله وي، مزل باید شریک وي، او خلکو ته باید قناعت ورکړل شي چې وره مبارزه کوم، هدف مې دا دی، دغه مې تګلاره ده، او راسره پکې مزل وکړي. دانیشر صاحب ډېره زیاته مننه. موږ همیشه په خپل هیواد کې دا ګورو، په ادارو کې، په دولتي او غیر دولتي ادارو کې، موسساتو کې، چې همیشه د یو چا حق خوړل کېږي، دی هم باید د ځان دپاره مبارزه وکړي. مثلا لیاقت او استعداد او دا هر څه د یو داسې شي قرباني کېږي چې مثلا مقابل لوري ته ډېر کسان به نه به کوم شخصیت لري، نه به کوم لیاقت لري، نه به کوم استعداد لري، نه به کوم مهمه بخش کې کار کوي، او برعکس د هغو کسانو حق به خوړل کېږي چې هغوی استعداد لري، مثلا هغوی لیاقت لري. دوی باید دوی ته څه کول پکار دي، څنګه د خپل ډېری کسانو حق خوړل کېږي، څنګه د خپل حق د ترلاسه کولو دپاره باید مبارزه وکړي؟ په ټوله کې مبارزه باید د سیستم د جوړونې دپاره وشي. دغه د مبارزې یوه برخه کېدلی شي، د سیستم یوه برخه کېدلی شي چې د دوی د حقوقو یا دوی هغه خپل د حق غوښتنې دپاره غږ پورته کړي. مبارزه باید د یوې برخې پورې، د یو سمت پورې مشخصه نه شي. فرضاً زه مبارزه کوم د دې دپاره کوم چې زما حق خوړل شوی دی، نه، زه باید د ټولو ځوانانو د حقوقو د غوښتلو دپاره مبارزه وکړم. بلکل بلکل. کله چې یو منظم سیستم جوړ شو، سیستم رامنځته شو، ځکه اصلاحات په سیستم رامنځته کېږي. کله چې سیستم جوړ شو، نو زما ستا حق خپله مونږ کولی شو چې خپل حق وکړو. په افغانستان کې د ټولنو، د مدني ټولنو، مددي بنسټونو د ځوانانو مبارزه ستاسو له نظره څنګه ده، څنګه یې ارزوئ؟ دوی چې کله مثلا د تورخم لاره بنده شي، دوی مبارزه کوي، ځکه هلته زموږ واردات او صادرات کېږي، دا د ټول ولس دپاره ده. مثلا کومه بله ملي مسله سي، دوی مبارزه کوي، یا زموږ د تذکرو مسله وه څو کاله وړاندې، دوی مبارزه وکوله. د دوی دغه مبارزې څنګه ارزوئ تاسو؟ هغه مبارزه کې چې هغې کې ملي
ګټي خوندي وي ملي منافع پکې خوندي وي هغه یوه بریالۍ مبارزه ده لکه تاسو چې د تذکیرې پابنده ورته اشاره وکړه چې د افغان او د اسلام کلمه پکې وه الحمدلله بریالۍ شوه همدغه شان د هېواد اقتصاد اړونده چې ځینې لارې بندې شي زموږ اقتصاد لوړیږي او دغه وخت کې لارې بندې شي نو زموږ صادرات مونږ کم لرو او دلته د اجناسو قیمتونه لوړیږي نو د دغې پر وړاندې مبارزه چې د بریالۍ مبارزه ده اما ځینې ناکامې مبارزې چې دي زه هغې ته ځینې وخت کې تشریفاتي مبارزې وایم تشریفاتي په دې معنی چې د زنده آباد او مرد آباد دپاره کس یو ټولنه یا یو شخص هغومره چې د ستاینې وړ نه وي د یو څو پیسو د څو روپو په مقابل کې د ځینو مادیاتو په مقابل کې د هغې دپاره شعارونه ورکوو اما دا ژوند هم ځان سره زیاتی کوي هم د ملت سره زیاتی کوي هم د خاورې سره زیاتی کوي مبارزه باید په ملي منافع ولاړه وي د ملي یوه ملي اجنډا باید ولري یو ملي لرلید باید ولري یوه ملي ستراتیژي باید ولري د هغې مطابق باید دا مبارزه وکړي ډېره مننه کله کله موږ دلته مبارزه زموږ د جلوس په څیر راوځي یو څه جذبات اختیار کړو زموږ ځوانان کله چې موږ راووځو دلته په بازار کې مبارزه کوو حق غواړو خو بیا حق ته خپونه کله کله لاندې کړو ولې پرامنه نه اوسېږو موږ کله کله داسې اوسي چې موږ دوکانونو ته مو ور واچوو موټرو شیشې ماتې کړو او پکې د دوکانونه چور کړو هغو ته نقصان ورسوو دروازې ماتې کړو د دوکانونو ډېر نقصان ورسوو دغه چې دا دغه ولس ګرم وي که د دغه مبارزې هغه سرفرست چې وي هغه دا سپارپښتنه نه وي کړې چې تاسو به ولس ته یا مثلا دغو خلکو ته عام خلکو ته نقصان نه رسوي پر امنه به اوسېږو په مینه او په محبت دا خپل حق غواړو عموما د افغانستان اساسي قانون هم دا اجازه ورکړې ده چې هر افغان د روا غوښتنو د تعمین لپاره کولی شي چې سوله ییزه مبارزه وکړي یا سوله ییزه مظاهره وکړي خپل غږ پورته کړي خو ځینې وخت کې مظاهره ناکامې پایلې لري اما هغه به د روا غوښتنو په خاطر کوي خو ولس ته پکې بېرته تاوان وي فرضاً دوکانونو ته اور اچول شو د موټرو سوځونه شو د لارو بندونه شوه د شپو د ورځو نو دغه د ولس په وړاندې ناکامه پایلې لري د مظاهرې باید یوه واضح اجنډا باید ولري چې موږ باید دغه کار کوو په دغه شرایطو کوو غوښتنه مو دا ده که چېرته د اصولو په مخ کې د اجنډا مخ کې همدغه مبارزه یا مظاهره مخکې لاړه شي نو هم به د ملت په خیر وي هم به د حکومت په خیر وي ښه دا هم راته ووایي د تیر څو کلونه به ووایي که نه د هغې وخت مبارزه یا د نن مبارزې کې فرق څومره ده او پرمختګ مو څومره کړی ده څومره بدلون پکې راغلی لکه څنګه چې تا مخکې وویلې چې هغه اصول څه په کار دي هغه اصول مراد شوي دي او که نه دي پخوا خو که په اوایلو کې موږ ووایې وګورو د دې اوسني نظام د کرزي حکومت نه تر ننه پورې په هغه اوایلو کې مبارزې یو رنګ یې راوړو شفاف هم وي مخلصانه هم وي اکثریت خو وروستیو کې ځینې مدني ټولنې جوړې شوې د ځینو موقفونو په خاطر ګوندونه جوړ شول د ځینو شخصي او مادیاتو په خاطر باندې ټولنې جوړ شوې زما باور دا ده چې دا اوسنۍ چې کوم ځینې البته مدني ټولنې یا ځینې ځوانان مبارزه کوي دا زما له نظره ناکامې مبارزې دي هغه چې ملي اجنډا ونه لري ملي لرلید ونه لري په یوه ملي دایره ونه څرخېږي نو زما باور دا ده چې هغې ته زه ناکامه مبارزه وایم اصول دا دی مبارزه موږ چې کله پیلوو باید له صفر نه پیل وکړو صفر څه معنی یعنې ځینې ځوانان دي د یو ګوند نه یا د یوې ټولنې نه ملاتړ کوي هغه ګوند پرمختګ کړی یا د پرمختګ په حالت کې دی دی ځان یوه وضو وګڼی دی بېچاره استعمال شي شعارونه ورکوي دی د یو چوکۍ په خاطر غواړي چې د دوی سره یو ځای شي اما هغه بیا په نیمه لاره کې پرېږدي هغه خپل ګټه ترې واخلي بېچاره په نیمه لاره کې یوازې پاتې شي یوازې پاتې شي هم ځان نه هم خفه وي د ټولنې نه هم خفه وي او د حکومت نه هم خفه وي
نو مبارزه کې باید ستونزې ومنل شي خو تسلیم باید ومنل شي. ډېره مننه، قدرمن اوسي، خوشحاله اوسي، وخت مو هم پوره شه. نو پیغام مو څه ده؟ تاسو پیغام اورو په همدغه مبارزې باندې دغه ځوانانو ته ولس ته څه سپارښتنه لري او اصل موخه چې د هغه ورته وایي چې باید یو څوک مبارزه کوي یا یو څوک مظاهره کوي هغه په کوم شکل وشي؟ زما ټولو افغان ځوانانو ته، خویندو ورونو ته دا پیغام دی چې مبارزه باید د یو قوم، د یو سمت، د یو نژاد، د یو مذهب پورې ونتړي. مبارزه ملي مبارزه وکړي، تشریفاتي مبارزه ونه کوي. داسې مبارزه وکړي چې هم د ولس په خیر وي، هم د حکومت په خیر وي، هم د خلکو په خیر وي. موسمي مبارزه ونه کوي، خیالي مبارزه ونه کوي، حقیقي مبارزه وکړي. مټې راونغاړي، د دې ملت ستونزې تشخیص کوي، د دې ملت ستونزې درجه بندي کوي، د حل لپاره یې د حکومت سره په ګډه یوه طرحه جوړه کوي تر څو افغانان په یوه ټولنیزه دایره کې یو سولیز ژوند وکړي. خوشحاله اوسئ قدرمنو لیدونکو. تاسو دانشیار واورېده او په دې خبرو عمل وکړئ زمونږ ځوانانو او زمونږ وطنوالو. داسې کوو زو د راپور برخې ته چې زمونږ سحر الکوزي راپور جوړ کړی ده، د هغې نه وروستو بیا بېرته راګرځو د ټلیفون سره او په ټلیفون په همدغه راپور باندې زمونږ موضوع ده. ولې زمونږ ځوانان دلته پردی خوندې مندې ځوروي؟ ولې زمونږ ځوانان مکتب ته زمونږ نجونې ځي دی په لارو کې ولاړې شکیلي وایي او بدې ردې وایي او ورته لاسونه خوځوي؟ یا د دې تر څنګ هغه څه چې زمونږ په اسلام کې منع شوي دي، دا زمونږ ټولې خوندې مندې دي، دا زمونږ ولس ده، ولې مونږ هغه احترام نه لرو؟ ولې خپلې کورنۍ ته خو دومره احترام لرو چې خپلې ښځینه د باندې نه پرېږدو، خو که د بل چا د یو مجبورۍ په خاطر راوتلي وي یا د تفریحي راوتلي وي چې د هغو په کورونو کې زړه تنګ شوی وي، یو پارک ته راځي، ولې مونږ ورته په بده سترګه ګورو؟ زمونږ پاک نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ده چې که چېرته خپله مور، خپله خور، خپله کورنۍ، خپل پلار ته په بده سترګه ګوروئ، نو د بل چا خور، مور او پلار ته په بده سترګه وګورئ، عینې لکه پلې کورنۍ ته مو چې په بده سترګه وکتل. په همدې در سره خبره کوو، تاسو به د ټلیفون د لارې سره یې زو د راپور ګورو بېرته راګرځو. تاسو هم چېرته مځئ؟